بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم. زمانوم د تحسین الله تاثیر خبره وکړو د فیلډ مارشل عاصم منیر د امریکای دورې بیا په وایټ هاوس کې بند کمره کې د امریکای صدر ډونالډ ټرمپ سره ملاقات او په دغه ملاقات کې په کوم معاملاتو باندې خبرې شوې دي. مختلف حلقو لخوا مختلف حوالو سره خبرې کیږي. دا هم ویل کیږي چې آیا ایران اسرائیل جنگ کې یو ځل بیا امریکای ته د پاکستان داسې ضرورت دی لکه څنګه چې د 9/11 حملو نه بعد په افغانستان کې جنگ لپاره امریکای ته د پاکستان ضرورت و. دا هم ویل کیږي چې ایران اسرائیل جنگ کې امریکا د ثالثي کردار ادا کول غواړي او په دې ثالثي کې پاکستان اهم کردار ادا کولی شي ځکه چې پاکستان ایران ته ډیر نږدې ملک ګڼل کیږي. بل طرف ته پاکستان امریکای ته نږدې کیږي. دې سره بھارت یقینا چې پریشان شوی دی، خو د چین دلته پوزیشن څه دی ځکه چې چین خو پاکستان اوس خپل بلاک کې ګڼي، پاکستان خپل نږدې دوست ملک ګڼي او که پاکستان امریکای ته نږدې کیږي په دې باندې به د چین سره دی عملي. یو سازشي تیوري دا هم مخې ته راغلی ده چې اسرائیل دا وخت په دنیا کې بېشکه چې وړوکی ملک دی خو یو پاورفول ملک دی او د دنیا مختلف ملکونو باندې د نظامونو باندې د اسرائیل کنټرول دی، خاص کر د امریکای خبرې وکړی شي او امریکا او یورپي ملکونه په خپله باندې غواړي چې اسرائیل کمزوری شي او په موجوده وخت کې په ایران باندې اسرائیل وهل غواړي. په دغه ټول صورتحال باندې خبره کوو خو دلته تاسو ته وړوکی غوندې ریکوست دی، زما دا نوی چینل تحسین الله تاثیر سبسکرایب کړئ. په 14 تاریخ باندې جون باندې یعنی 14 جون باندې فیلډ مارشل عاصم منیر د امریکای په دوره باندې تللی دی. هغه د ډونالډ ټرمپ سره ملاقات د مخکې نه شیډیول و. دا پاکستان دپاره یو ډیره غټه خبره ده ځکه چې د دې نه مخکې 2001 کې د بوش سره پرویز مشرف ملاقات شوی خو هغه وخت کې آرمي چیف سره د ملک صدر هم. بیا په 2011 کې د کیانی د اوباما سره ملاقات شوی او اوس موجوده وخت کې د دې آرمي چیف فیلډ مارشل عاصم منیر د امریکای صدر سره ملاقات کیږي. د ملاقات نه مخکې ډونالډ ټرمپ د میډیا سره خبرې کولې او هغه دا خبره وکړه چې د پاکستان او انډیا جنگ چې کوم ودرېدلی دی په دې کې دواړه ملکونو مشرانو مهم کردار ادا کړی دی. کریډټ خو هغه ځان ته ورکړو خو تعریف د پاکستان او د امریکای د قیادت د پاکستان او د بھارت د قیادت ضرور وکړو. بیا هغه دا وویل چې نن زما د یو ډیر پاورفل شخصیت سره ملاقات دی او هغه ما امریکای ته دې لپاره انوایټ کړی دی، فیلډ مارشل یادوي چې هغه دغه جنگ په ودرولو کې مهم کردار ادا کړی دی. ایران اسرائیل جنگ متعلق ډونالډ ټرمپ دا خبر وکړه چې ایران ډیر زیات لیټ کو، ایران سره اوس موقع نشته دی چې هغه خبرې اترې وکړي او ایران به یقینا د مشکلات سره مخ کیږي. ډونالډ ټرمپ دا خبر هم وکړه چې زه څه کول غواړم دا چاته هم پته نشته، دا صرف ماته پته ده چې زما سره څه منصوبه ده او په دې خبره کې ډیر څه پټ دي چې ډونالډ ټرمپ واقعي څه کول غواړي. بیا د دواړو ترمنځ یعنی فیلډ مارشل عاصم منیر او ډونالډ ټرمپ ترمنځ په وایټ هاوس کې بند کمره میټینګ وشو. په دغه میټینګ کې میډیا نه وه الاو. په دغه کې څه خبرې شوې دي هغه خو لا بظاهره مخې ته نه دي راغلي، د هغې اعلامیه نه ده جاري شوې خو د دې ملاقات نه بعد ډونالډ ټرمپ میډیا سره خبرې وکړې او په میډیا خبرو کې هغه یو ځل بیا د پاکستان شکریه ادا کړه، ورسره د انډیا ذکر یې هم وکړو چې کوم جنګ د دواړو ملکونو ترمنځ نښتی و دغه جنګ اټمي جنګ طرف ته تللی شو خو دواړو ملکونو د دانشمندۍ مظاهره وکړه او دغه جنګ ودرېده او امریکای په دې کې اهم کردار ادا کړو. ډونالډ ټرمپ یو ځل بیا دا خبره وکړه چې زه پاکستاني خلک ډېر زیات خوښوم، زه د پاکستان سره ډېره زیاته مینه کوم. هغه ویل چې د فیلډ مارشل عاصم منیر سره ملاقات د خپل ځان لپاره اعزاز ګڼم ځکه چې هغه یو ذهین او بهادر او پاورفل انسان دی. ډونالډ ټرمپ په دې موقع باندې دا هم ویل چې فیلډ مارشل عاصم منیر ایران ډیر نږدې نه پیژني بلکې پاکستان متعلق دا خبر وکړه چې پاکستان ایران ډیر نږدې نه پیژني او په دې جنګ کې پاکستان اهم کردار ادا کولی شي. ډېرې خبرې ټرمپ نور هم وکړه او هغه دا ویل چې ایران اسرائیل جنګ کې د پاکستان موقف چې دی هغه واضح دی او چې کوم زما موقف دی نو پاکستان هغې سره اتفاق کړی دی. ډونالډ ټرمپ ویل چې ایران اسرائیل جنګ باندې فیلډ مارشل عاصم منیر زما سره اتفاق کړی دی خو دا خبره واضحه نه شوه چې هغه کوم پوینټ دی چې آرمي چیف د ډونالډ ټرمپ سره په دې جنګ کې په دې جنګ په دې معامله باندې اتفاق کړی دی. د دې نه بعد یو خبره کیږي مختلف حلقو لخوا مختلف خبرې کیږي خو یو پکې دا کیږي چې ایران اسرائیل جنګ کې یو ځل بیا پاکستان د امریکای پاکستان ته داسې ضرورت دی لکه څنګه چې 9/11 حملې وشوې د هغې نه بعد امریکای په افغانستان کې جنګ کوو، پاکستان ته یې کال وکړو، پاکستان په دغه کې فرنټ لاین ملګری و د امریکای سره او په دغه جنګ کې پاکستان
د امریکای ملګرتیا وکړه. اوس داسې ښکاري چې د ایران په معامله باندې هم پاکستان ضرورت دی امریکای ته، ځکه چې امریکا او اسرائیل ملګري دي په دې جنګ کې. دا یو تیوري ده، یو مفروضه ده، په دې کې څومره حقیقت کیدی شي، څومره دروغ کیدی شي، څومره دا فرضي کیدی شي، دا لا واضحه نه ده، خو یو خبره کیږي د حوالې سره. ګوره داسې ده چې د امریکای او د افغانستان چې کله جنګ و، پاکستان ټیک ته پاکي د نیټو یو ملګری په فرنټ لاین باندې ولاړ، خو هغه شان کردار یې ادا نه کوي کوم چې د امریکای توقع په دې کې پاکستان ډبل گیم کړی دی، هغه ټولې دنیا ته پته ده. ایون د ډونالډ ټرمپ تیر دور چې پای کې ټرمپ دا ټویټ کړی چې امریکای سره پاکستان دوکه کړې ده او پاکستان هغه کردار نه دی ادا کړی. پاکستان باندې اوس دومره اعتبار په عالمي سطح نشي کېدی، ځکه د دې نه مخکې د روس سره هم پاکستان دغه گیم کړی. نو په دغه صورتحال کې که وکتلی شي نو پاکستان ته په دې وجه باندې اهمیت دومره نشي میلاویدی، ځکه چې د امریکای د مخکې نه په میډل ایسټ کې، په اردن کې، په عراق کې خپل بیس شته دی، په ریډ سی کې د امریکای بیړه ولاړه ده. نو امریکای ته د اړې ضرورت نه راځي د پاکستان کې، ځکه چې د مخکې نه په میډل ایسټ کې امریکا مضبوطه ده او د هغې پوزیشن مضبوط دی. بل طرف ته دا خبره هم کیږي چې ایران اسرائیل جنگ کې امریکا دا جنگ ودرول غواړي، ځکه چې د امریکای خپل مفادات دي په میډل ایسټ کې، او که چېرته دا جنگ سیوا کیږي، میډل ایسټ کې امن او استحکام خرابېږي، نو د امریکای مفادات ته، د امریکای تجارت ته، سرمایه کارۍ ته نقصان رسیږي. نو دا جنگ امریکا ودرول غواړي، او امریکای که چېرته د اسرائیل سره ملګرتیا کولی نو کړې به وه. تر دې وخته پورې امریکا د اسرائیل سره نه ده ولاړه. بېشکه چې په ایران باندې دباو اچوي، بیانونه د ایران خلاف جاری کوي، خو لا ولاړه ورسره نه ده، او اسرائیل دا کوشش کوي چې امریکا په دې جنګ کې شامل کړي، خو امریکا تر دې وخته پورې په دې جنګ کې شامل شوې نه ده، او امریکا غواړي چې په دې کې مذاکرات وشي. امریکا اسرائیل ته نږدې ده، پاکستان ایران ته نږدې ده، او که چېرته امریکا په دې جنګ کې مذاکرات کول غواړي د اسرائیل او ایران جنګ کې، نو د پاکستان اهمیت بیا ضرور شته دی، ځکه چې امریکا اسرائیل کنوینس کولی شي او پاکستان ایران کنوینس کولی شي. نو د امریکای د ثالثي چې کوم کردار دی په دغه کې بیا د پاکستان اهم کردار دی، او پاکستان دا کردار ادا کولی شي. بل طرف ته پاکستان امریکای ته نږدې کیږي او بھارت ته د دې ډېر زیات ټینشن جوړ شوی دی. تېر ورځ د مودي او د ډونالډ ټرمپ ترمنځ رابطه هم شوې ده او اوږدې خبرې شوې دي. بیا د بھارت لخوا دا بیان مخې ته راغلی دی چې د پاکستان او د بھارت ترمنځ چې څومره معاملات دي، هغه د کشمیر ایشو ده، که د اوبو ایشو ده، یا تجارت خبره ده، نو په هغې کې د امریکای ثالثي موږ ته نامنظور ده. په دې باندې د امریکای سټیټ ډپارټمنټ بیان هم راغی چې امریکای صرف افر کړی دی د مذاکراتو د کشمیر په ایشو باندې یا نور معاملاتو باندې. امریکا یو فریق په دې کې مجبوره کولی نشي چې هغه د خبرو میز ته راولي، خو بھارت یقینا چې په دې باندې پریشانه دی، ځکه چې بھارت امریکای ته د پاکستان په مقابله کې زیات نږدې. اوس بھارت چې دی هغه سایډ لاین کړی شوی دی او پاکستان ته د امریکای توجه سیوا شوې ده. خو بل طرف ته چې د پاکستان ته امریکای توجه سیوا شو، نو د چین په دې باندې څه رد عمل راتلی شي، ځکه چې چین پاکستان او بھارت جنګ کې پاکستان خپل یو ملګری ګڼو، په دې کې ښکاره د بھارت خلاف مخې ته راغلی، د چین ټیکنالوژي په دې کې استعمال شي ده. تر اوسه پورې چین پاکستان سپورټ کوي په عالمي فورم باندې په دې جنګ کې، او چین پاکستان په خپل بلاک کې یو مهم ملک ګڼي. که پاکستان امریکای ته نږدې شي نو چین او امریکا خو په خپلو کې مخالف پاورز دي، نو په دې باندې د چین څه موقف کیدی شي. ګوره چین ته د دې نه هېڅ مسله نشته دی چې پاکستان د امریکای سره تعلق دی، ځکه د چین داسې موجوده وخت کې څه مفادات نشته دی چې د پاکستان او د امریکای دوستۍ نه چین ته خطره پیدا کیدی شي، خو چین ته ضرور د دې فایده کیدی شي. د هغې وجه دا ده چې په دې خطه کې امریکای او ویسټرن کنټریز انډیا په دې وجه باندې سپورټ کوو، ځکه روجته و چې هغه چین ته مخامخ ودرېږي. که چېرته د پاکستان او د امریکای ترمنځ تعلقات ښه کېږي نو انډیا به نظر انداز کېږي او د پاکستان اهمیت د امریکای ته سیوا کېږي. نو د دې فایده چین ته په دې ده چې انډیا کمزوري کېږي، نو انډیا خو د چین خلاف دی، نو چې انډیا کمزوري شي نو چین ته د دې نه فایده میلاویږي چې پاکستان امریکای ته نږدې شي. بله خبره دا ده چې ډېر داسې معاملات دي د چین او د امریکای ترمنځ چې د پاکستان د دواړو ملکونو سره ښه تعلقات دي، نو د دغه دواړو پاورز ترمنځ پاکستان مختلف معاملاتو کې اهم کردار هم ادا کولی شي، او چین هم دا غواړي چې پاکستان امریکای ته نږدې وي. دلته یو بله سازشي تیوري ده، او هغه تیوري دا ده چې امریکا او یورپ په خپله باندې غواړي چې اسرائیل کمزوری کړي
اسرائیل ووهي او اسرائیل په دې جنګ کې په سو کې کوم چې اوس د ایران سره روان دی یا د نه مخکې حماس سره چې کوم جنګ جاري دی. د هغې وجه دا ده که موږ صرف د امریکې خبرو وکړو، د امریکې په بینکاري سیستم باندې، د امریکې په پالیټکس باندې د اسرائیل ډېر زیات غټ کنټرول دی. په دنیا کې چې څومره آی ټي کمپنیز دي هغه ټول د اسرائیل دي. انفارمیشن ټیکنالوژي باندې هم د اسرائیل غټ کنټرول دی. په کاروبار باندې هم د اسرائیل ډېر غټ کنټرول حاصل دی. او دغه وجه ده چې اسرائیل یو وړوکی ملک دی خو پاورفل ملک دی، او دغه پاور د اسرائیل نه یورپ ته قبول دی نه امریکې ته قبول دی. او دوی غواړي چې اوس اسرائیل په څه ناڅه طریقه باندې په جنګونو کې په سو کې او د هغې فایده اسرائیل ته هم ورسېږي، د یورپ ته هم ورسېږي او امریکې ته هم ورسېږي. دا یو تیوري ده چې دغه ملکونه اوس په خپله اسرائیل کمزوري کول غواړي او د ایران باندې وهل غواړي. ټیک ده، د ایران خلاف خو بیانونه مخې ته راځي، خو د ایران سره د ایران خلاف اسرائیل سره نه یورپ ولاړ دی نه امریکا داسې ولاړه دی چې ډایرکټ په دې جنګ کې انوالو شي. بیانونه شته دی خو دغه بیانونه د ایران دپاره د 21 مسلمان ملکونو هم دي، خو ایران سره لا ولاړ خو نه دي که نه. نو داسې ښکاري چې اسرائیل وهلی کېږي او د یو سازش تحت اسرائیل کمزوري کېدو کوشش روان دی.